هند غره لیک ای پی ایل کې د افغان لوبغاړو په کارکردګۍ خبرې کوو. یو پیل به د نوین الحق نه وکړو. نوین الحق په وروستۍ لوبه کې د ممبئی خلاف د لکنو لپاره ډېره ښه توپه چونه وکړه. دغه مهمه لوبه کې چې دی څنګه ولوبېده په ټول ای پی ایل کې د څو لوبې کړي سږنی ای پی ایل کې څو وکټې اخیستې او څومره ښه ثابت شو د لکنو لپاره. سمسور صاحب زه یو ځل د نوین الحق لوبو ته ورځمه چې د څو لوبې کړي څومره ښه بالې کړې او څومره وکټې اخیستې دي. سمسور صاحب نوین الحق په اتو لوبو کې 168 بالونه کړي، 28 اورونه کړي، د 219 منډې ورکړي، 11 لوبغاړي سوځولې دي. د بیس بالم چې و 13 چې و د ممبئی خلاف و په څلور اورونو کې د څلورو وکټو سره 38 منډې ورکړې. دغه پیاوړی لوبغاړی وخت نا وخت هغه لپاره ډېر ښه ولوبېده. که تاسې عموما یاد کړئ چې له جنجال وړاندې د څنګه توپه چونه وکړه، له جنجال وروسته بیا راګرځو. سلام نصر صاحب تا ته او ټولو لیدونکو ته. رښتیا هم په لومړیو کې هټکل دا و، ډېری مینهوالو څارونکو دا نظر لرلو چې نوین الحق ممکن هیڅ چانس ترلاسه نه کړي چې په لکنو لوبډله کې ځان ته ځای پیدا کړي په هغې 12 کسیز سکواډ کې. خو کله چې هم دی په لومړۍ لوبه کې ولوبېده نو ده دا ثابته کړه چې ده ته ضرورت دی او دی باید ولوبېږي. مسلسل دی ښه لوبېده. موږ او تاسو ولیدو چې که د به وکټې نه اخیستې هم اکانومي ډېره ښه وه او ډېر ښه روان و د خپلې لوبډلې لپاره. د مارکوټ تشه ډېر ښه ډول باندې ډکه کړې وه. توپیر یې وروسته راغلو کله چې جنجالونه وشوه له هغې مخکې او له هغې وروسته د ده د کارکردګۍ تر منځ توپیر موجود و. خو په ټوله کې نوین د لکنو دپاره ډېر ښه ولوبېده. دلته تم شي د جنجال وروسته د نوین الحق توپه چونه څنګه وه؟ نصرت صاحب ګر چې خلک به هر څه وایي خپله نوین الحق هم په دې پوهېږي، ټول په دې پوهېږي چې د نوین الحق په کارکردګۍ باندې جنجالونو تاثیر کړی و. همدغه تېره شپه چې د بهترین بالنګ پکې وکړ په داسې وکټ چې سخته وکټ وه، ولې له ده څخه 38 منډې اخیستل شوې وي. تر دې وړاندې دوه لوبو کې که وګورو ده هیڅ وکټ نه وه اخیستې، یعنې شاوخوا 110 یا دومره منډې یا 115 منډې ده په دغه درې میچونو کې ورکړې وي. چې تر دې وړاندې د ده اکانومي له شپږو څخه هم ښکته وه یا شپږ شاوخوا وه. نو په دغه وروستیو درې لوبو کې دی ډېر زیات وټکېده. ما معلومداره چې تاثیر یې ورباندې و، اغېز یې ورباندې و. دغه ده چې کوم سیلبریشن کوو د وکټې چې غوږونه یې بندول په ده به د فکر کړي، سوچ به کړي چې زه باید څه وکړم. کله چې د مینهوالو خلاف دی وایي چې خولم بنده ساته یا چې په ده به د فکر کوو، نو د ده په ذهن کې ټول دغه مسایل تاوېده راتاوېده. د دغې مسایلو سره په جنګ و چې څنګه باید دغې مسایلو ته زه جواب ورکړم. همدغه سیلبریشن یې همدغه اشارې دا ټولې چې دي د ده اغېز لاندې راوستې. او دغه تېره شپه چې کله د وکټې واخیستې له دې وروسته نه یوازې د ممبئی لوبغاړو د امونو سره عکسونه شریک کړه چې د ده اشارې هم پکې کړې وې، خوله هم بنده کړې وه. دغه راز د راجستان لوبډلې هغه رسمي ټویټر پاڼې هم داسې یو لیست داسې یو څه خپور کړي وو، یو سکرین شاټ چې په هغې کې وکټو ته د امونو شکل اچولی. او دغه راز خپله د لکنو لوبډلې رسمي ټویټر پاڼې هم دغسې یو څه اچولي وو چې امونه لکنو مانګو دا شیانې سلیکټ کړي وو چې دا موږ میوټ کړي دي. یعنې په ټوله کې نوین رښتیا هم د دغه شیانو تر اغېز لاندې وو او په کارکردګۍ کې منفي تاثیر راغلی و. دا که څوک مني که نه مني، ولې موږ او تاسو ډېره واضح ده دا خبره. د امونو مسله څومره جالبه وه او څومره د نوین الحق لپاره جنجالي شوه؟ د مینهوالو لپاره ښایي ډېره جالبه وه. لوبغاړي پکې راداخل شو، لوبغاړو دا کیسه جوړه کړه. بلکل، ما مخکې ویل چې د مینهوالو او هغه چا چې په دې کې ښکېلتیا نه لرله ورته جالبه وه، خاصتا مینهوالو ته چې دوی جالبه وه ورته، ځکه داسې خاص اړیکه یې دوی پورې نه لرله. ولې په نوین اغېز و د دغې هر څه موږ او تاسو ګورو. کله چې په خواله رسنیو کې یو څوک یو بل چاته یو منفي کمنټ کوي، یو منفي تبصره ورته کوي، حتی بدې ردې هم ورته نه وایي، ودانه ورته کوي، هم هغه سړی خوابدې کېږي، ذهنن جوبلېږي. خو کله چې تا ته لکاو باندې دغسې یو څه پېښېږي، تبصرې درته کېږي، هغه کې واقعیت په تا باندې تاثیر لري
او مونږه تاثیر د نوین په په بالینګ کې ولې د ګرچې د قوي لوبغاړی دی پیاوړی لوبغاړی دی له دغه هر څه باوجود تیره شپه ښه بالنګ وکړ د ممبئی بیټنګ یې تس نس کړ په هغه کې ولې بیا هم هغوی دومره منډې کړې وې چې بیا نو هغه پوره کول په دغه پیچ باندې ستونزمن و که په ټوله کې ووایي چې د نوین الحق سفر څومره بریالی و او راتلونکي کې به بیا هم د لکنو سره وي د لکنو چې سږ کال کله چې مارکوټ کېناستو دی د دوی لومړی اپشن و ما ورته یاده کړې وه چې د دوی کلیدي لوبغاړی به نوین وي او هماغه شان ته وم شو بیا به څنګه وي که لکنو لوبډله نوین الحق ریلیز کوي دا به له ده سره بې وفایي وي باید ورسره واوسېږي زه باور یم چې بیا به هم تر څو چې ګمبیر هلته د منټور په صفت وي او رول ولري نو نوین الحق به په لکنو لوبډله کې وي که چیرې هم پرېښودل شي ښایي نورې لوبډلې ورته د دغې مسایلو په اساس هم زړه ښه نه کړي ولې ما لکنو به ورسره خپله وفاداري کوي دی به ورسره وي په راتلونکي کې سفر یې تر ډېره بریالی او د اټکل خلاف یعنی نوین الحق نه دومره تمه نه وه چې ده ته به دومره چانس ورکول کېږي او که بیا چانس ورکول شي دومره به بریالی وي دی د اټکل خلاف و تمې خلاف ډېر بریالی او د ده سفر ډېر ښه و په دې هیله باندې چې دغه څه نه وی پېښ شوی او دا لا ډېر ځلېدلی وی لا یې ښه کارکردګي کړی وی خو اوږد مزل ورته په مخ کې دی لا ځوان دی د دغې احساساتو د دغې مسایلو به خلاصېږي او د یو میچور لوبغاړي په توګه باندې به راتلونکي کې په نورو لیګونو کې برخه اخلي د افغانستان د ملي لوبډلې لپاره به کارکردګي کوي او بریالی به وي څومره هغه وخت را رسېدلی چې نوین الحق د هند خلاف درې ورځنیو لوبو ته هم را تازه شي را سکواډ کې اضافه شي او تر راتلونکي نړیوال جام چې په دغه پیچونو دی دی ولوبې ده ډېر ښه ولوبې ده ده ویلي وو چې زه یې ورځنۍ لوبې نه کوم د ده دغه وروستیو کارکردګیو ته په کتو دا باید د ملي لوبډلې د ورځنیو سکواډ برخه شي نصرت صاحب یو خو دا خپله هم ګوري چې یو ورځنۍ لوبې او شل اوریزه لوبې دا تفاوت لري د څلورو اورونو کول چې زر زر وشي او لس اورونو کول فرق لري دی خپله په ځان باندې پوهېږي همدغه وجه ده چې یو ورځنۍ لوبې پرېښدي او تر ډېره پورې کوشش دا کوي چې افغانستان لپاره شل اوریزې لوبې وکړي چې کمې وي په عین حال کې دی هغه خپل لیګونه چې څه دي د نړۍ ګرد چاپېره په دغو کې ولوبېږي نو فکر نه کوم چې دغسې یو څه دې وم شي او داسې هم سړی باوري نه اوسېږي چې په شل اوریزو کې دې په آی پی ایل کې دې بریالی وي نو دا دې په یو ورځنیو کې هم بریالی وي دغسې یو څه ښایي ضرورت هم ونه اوسېږي ځکه چې یو څوک خپله نه غواړي یو څوک خپله په ځان باندې پوهېږي چې نه یې کوي نو اړتیا ورته نه لیدل کېږي ترنو مینوالو د نوین الحق سفر په آی پی ایل کې څنګه و کوم ځای کې ښه ولوبېده او کوم ځای کې څه و چې باید د نوی کړې ټول مسایلو چې سمسور صاحب تفصیلي ورباندې وغږېده په ټوله کې د نوین الحق لپاره یو ډېر ښه آی پی ایل و د مینوالو لپاره ډېر ښه آی پی ایل و ډېر ښه ولوبېده د مارکوټ تشه ده لکنو لپاره داسې ډکه کړه موږ لومړیو کې ویلو چې مارکوټ به د لکنو لوبډلې هغه کلیدي لوبغاړی په که به بهرنیو کې وي که به داخلیو کې وي داسې لوبغاړی به نه وي چې د مارکوټ ځای ډک کړي خو نوین الحق دغه تشه ډېره ښه ډکه کړه او موږ په تېره ورځ ویلي وو چې نوین الحق به د لکنو لپاره نن شپه کلیدي وي او هماغه شان ته تېره شپه د لکنو لپاره نوین الحق کلیدي حساب شو.